بسم الله الرحمن الرحيم موږ سره په سی اس اس کې څه پراپرټیز دي چې مطلب په ملټیپل طریقو باندې سیم کار کیږي اب نن وکړو او دا موږ سره لګه پی ایچ ٹی ایم ایل فایل باندې ښیږي نو دلته ایچ ٹی ایم ایل د پر ټیسټ ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل دا یو فایل مو کریئټ کړلو دا بوایلر ټیکس د پر مو the sign of exclamation the kachidanam emit abbreviation the boiler code to generate she delta us munga se mukhtalif qism tags di che ay mung sara for example wa background ki mung mukhtalif qism effects rawalu mukhtalif qism the css properties nan guru she mung ab kom kom tariqo sara kdai shu background related unda se the color related د دا نمخ کې زبدل ته چو کوم یو ډیویژن بو کوم وغله بد شیر کوم غله بنامه ور کوم باکس نورمالي هر هغه شای چې په ډیویژن کې د نن اعتراوله نو ای موږ سره یو مطلب د ویب سټ په جبه کې خته یو باکس یی نو دغه وجنه دغه هغه کوم مین چې کوم مطلب باکس موږ سره کوم مین پیج کې کوم کمپوننتي نو چونکی اوس پکې موږ ملټیپل پارټیشننګ نه کو خو بار حال بیا د پراپرټی دی پلی کې دوه پر دغه موږ چې ویل کړی و نامه ولا ورکړه باکس انټرم کړلو نو دلته موږ سره یو ډیویژن وشولو په دغه ډیویژن کې د نننه فار ایگزامپل په H2 ټیګ باندې H2 ټیګ مو ولي کړو دلته موږ چې وکړلو په دغه کې مو فار ایگزامپل سم میسج مو کې ولي کړو ویلکم ټو دغه نه علاوه زبد شي وکم دلته بلوند یو پیراګراف ټیک بو جو کوم کریئټ کوم او په لورم سره په دغه کې چې وکم څه ټیکس په کې جنریټ کوم په د ډیویژن ټیک کې د نن نام د دوا مختلف قسم ټیک یوز کول چې یوم د هډینګ د پر H2 ټیک یوز کولو او د یو ډمی ټیکس د پر یو پیراګراف په کې مونږ ایډ کړلو اوس کله مونږ ایگزیکیوټ کو رن کو په د سافټویر باندې ویګ سپر ویب سټ باندې چې مونږ سره چې کریئټ شوی نو دا قسمه مونږ سره چې وشولو یو هډر جوړ شو وای یو هډینګ جوړ دی و دغه علاوه مونږ سره مطلب یو ډمی ټیکس مونږ جنریټ کوو ان د فارم اف پیراګراف کې اوس په دغه باندې څه مختلف قسم پراپرټی پلی کې دوه پورا څنګه چې دغه مو الریډي کلاس نو ما ورکو کلم چې مونږه په سی اس اس کې انټرنل سی اس اس یا ایکسټرنل سی اس اس استعمالو نو دا مونږ په چشي باندې کو دا مونږ په کو په سلیکټر باندې نورمالي کاسیولوګو پتیرو کلاسو کې مورته ویلی چې موږ سره دوا قسمه سلیکټر دي نورمالي دي دوا قسمه نه خو تاسو چونکی په هغه کې بیسکس دي نو کنسیډر کو چې دوا قسمه دي ورنه پنځه قسمه دي په هاري او کې بیا فردر ست ټایپس دي په او کې بیا یو ټایپ کې چې موږ سره کوم دي دوا قسمه دي چې یو په ایډه باندې موږ ښکاو او بلې موږ چې شي باندې په کلاس نیم باندې دا کوم مطلب موږ د سلیکټر جوړ کړو دا موږ د کلاس په نیم مطلب یو کلاس په بیس باندې موږ د چکم بلاک ته دا بلاک ائیډنټیفای کوو اوس د کلاس چې کلم مثال په تور باندې دغه باندې ته سی اس اس پراپرټی پلی کې نو دا لپاره به چې دا سټایل ټیک به ولي کې او په سټایل ټیک کې د نن به چې دا کوم پنځه قسمه سلیکټر ما ورته ویل دا په دغه کې د نن به استعمالیږي اوس په دغه پنځو قسمونو کې مونږ د کلاس ائیډنټیفایر یا سلیکټر په بیس باندې دغه باندې پراپرټی پلی کوو نو دا طریقې مونږ سره مخکې چې مونږ ولي کلو ډایرکټ په ډاٹ سره بم باکس ولي کلو دا مونږ سره بل طریقه دا چې تبو ولي کې دا کج دا مونږ سره په ډیویژن کې دی ډیو ډاٹ باکس هغه باکس چې کوم مطلب په دغه ډیو کې دی مطلب دا باکس ممکن دی چې لاندې په بل ځای کې مروشي نو هغه کلیرنس کې دوه پر مونږ دلته شو کړلو دا ولي کلو انټر هم کړلو اوس په دغه باندې مونږ مختلف قسم پراپرټیز چک کوو اوس فار ایگزامپل که خیال وکړو اول خو دا چې دغه له بزړه دوا قسمه پراپرټی سیټ کوم دغه له مونږ شی وکړلو دا پیج چې څومره راځي دا پیج مو سره دغه له شی ورکا 50% اوس کوم مثال په تور باندې دلته وګوري نو مو دا وګوره دا ټیکست شی و شو راکام شولو وخت پورا وکړي نو فل هل بارډر چې کومه پرې ته نه یې خړې میکسیمم پراپرټی دوته نه شو کی یوز دا بارډر چې دا کوم مونږ د کومه فارمولا استعمالاله یا کوم ټیک به استعمالاله مونږ د مونږ چې ولي کړو بارډر مونږ ولي کړو دا بارډر اصل کې دا کوم چې مونږ د شتخت اصل کې شورت هینډ یا دا شورت هینډ پراپرټی و دا کمبینیشن اف درې پراپرټی مونږ سره استعمالاله یو به کې چې یو فار ایگزامپل دا مونږ سره وو مطلب دا بارډر نه چې دا کوم مونږ سره اصل کې دا تور دا لاین نه ډر کیږي دا بارډر چې کوم مونږ سره په لاپ ټاپ باندې په لیفټ باندې په رائټ باندې
ای دغه را وستلو د پر موږ سره چې شي استعمالي کې موږ چې دلته ویلي ګلو ډایرکټ په پکسل کې مطلب د لاین چې کوم ویډ تو هغه ویډ په دلته موږ ویل کو چې دمره پکسل 2 پکسل 3 پکسل ګوره د پراپرټی د لیکم به ته زدا چې د چې شي لري بیا په زون زون د پراپرټی باندې که مله په دغه کې کوم ویلي ګلو دلته 3 پکسل بای ډیفالت کلر ور سره ویر نه کې نو د موږ سره بای ډیفالت سولید وی او کلر چې شي وی بلیک وی که دلته موږ راشو وګورو property apply شو تا apply نه شو دلته بز شي solid دغه نه علاوه بز شي ولا ورکم for example دلته ولا ما ورک red نو دغه نه شي او شو دا امو سره دا property اوس دا اصل کې دا درې چې کوم مونږ ولي کله دا zone zone لمو سره درې قسمه دغه پر چې شي attributes دي یا درې قسمه مختلف قسم tags دي چې دا درې قسمه شي پر درومي اوس په دغه کې کوم مثال په تور پہلا وکسي د مونږ سره دا border width ته دا کوم موږ وګورو چې دوی موږ سره د بارډر سټایل دی چې دا سنگل دی ډاټ دی ډبل دی مطلب دا سولید دی ډیش دی دا اوس موږ سره د بارډر کلر دی اوس فور ایگزامپل دا چې کوم موږ دا ولي کړو دا بزت شي کوم دا بزت په ملټي لاین کمنټ باندې دا په کمنټ کوم اوس دا موږ سره کمبینیشن او دغه درې مختلف قسم پراپرټی نه جوړ شوی دی اول خبره دا چې دلته چې کوم لاین را شوی او په دغه ټیک باندې دا خو سنگل کلر وکنه کوم موږ وګورو چې مطلب دا دا موږ ملټي کلر وولو بای ډیفالت کوم ټاپ لاین دی پیلډ راکیږي نو زه به دلته چې وکم دا ډیش په سی وکم نو که دلته وکسي دا بارډر په سی ټاپ ولا غشتا کنه ټیک شتا دی مو شو نو مو بارډر ټاپ ټاپ کړلو دا لا بزت پچې شي په پکسل کې فور ایگزامپل دغه لا مو وکړو 3 پکسل چې 3 پکسل مو لویر کړلو نو دلته بوس مو سره په دغه باندې شي 3 پکسل دا لاین به راشي اوس په دلته چې وکم دا لا بزت کلر هم ورکم فور ایگزامپل دلته ولا مو شیر کړلو کلر مو لویر کړلو ریډ او دا مو شیر کړلو دا مو کړلو سولید راش کولو نه نور مم پیچه کواره گه خیر دی دا به دویسه کم 3 پیکسل نه نور مم ارسر زر درا کم بیا بیچه کو دا مکڑلو فار اگزامپل دلتا مولی کلو بارڈر بارڈر دا ٹاپ پسی بیا رائٹ وی دلتا مکڑلو رائٹ بارڈر رائٹ دغلم شکڑلو دغلم مکڑلو 3 پیکسل ا دغه نه بعد مچ شکلو بیا باټم وی موږ سره باټر بارډر باټم باټم مکړلو دامم شکلو دامم کړلو 3 پکسل ا دغه نه بعد مو سره چې شولو بارډر لیفت یس بارډر لیفت مکړلو بارډر لیفت لمو کوم کلر ور کوم څومره دامم شکلو دامم 3 پکسل کړلو اوس دا خو لاین شول اوس به دغه لاین کې دلته په کور د چ ډیسپلی شو وای چې له ډیسپلی نه شو بارډر کلر به زه ولویر کوم په بارډر کلر کې موږ کلر په دریو طریقو باندې ورکالی شو اول دا چې مثال په تور باندې دلته زه چې وکم زه هیکس ډیسیمل کوډ ولیکم مثال په تور باندې مو چې ولیکلو 000 000 موږ سره بلیک چې کوم دا شو د بارډر کلر موږ سره بلیک شو ولو یو موږ په هیکس ډیسیمل کوډ باندې ورکالی شو فو دغه نه علاوه که دلته په کمنټس کې ته ولیکم چې موږ کوم کوم قسم نور ورکالی شو په نور کوم طریقو سره ورکالی شو دلته به زه دغه نه علاوه د کلر نه نه وازه د کلر نیم هم استعمالاله شم مطلب نیم اف کلر ریډ مو ولي کلو بلیک مو ولي کلو د هم سره چې شو د هم سره سیکنډ طریقا شو ولا په ترډ مو نه چې کې دیشي په ترډ مو نه موږ د ار جی بی کوډ هم استعمالاله شو مطلب دلته یو نیومریک ویلیو ویر کو دا غو نیومریک ویلیو به د 1 د 0 او 255 په مانس کې دلته مو 100 ویر کړل د ار د پوره شو بیا مو 100 ویر کړل نام د ار د پوره شو بیا مو 100 ویر کړل مله دغه کمبینیشن اف دغه ویلیو نه به یو کلر جوړ شي په دا طریقا باندې موږ کلر ورکاله شو درې څلورمه طریقه چې چې د څلورمه کلی طریقه کې موږ ولي کو ار جی بی اے اوس د ار جی بی اے کې داسې موږ سره دا کلر کمبینیشن دا پهلا چې کوم درې ویل یو دا موږ سره د ار جی بی شو مله د ریډ د گرین او د بلو او چې دا کوم اے اے مطلب د الفا او الفا د اوبیسټی د پر استعمالي کې په تیزواله یا کمواله فور ایگزامپل دلته مو شیر کړلو دا 0 او د 1 په مانس کې وی یا به 0 وی یا به 1 وی یا به د په مانس کې وی دلته مو 0.3 کړلا او دا به شی وی دا دغه کلر چې دا کوم اوریجنل کلر دی دا به ډیم کړی وی نو دا هم سره بل طریقه سره رامه طریقه چې دا بر مون پوسټ لیکلې ما پیلا طریقه چې مون په هیگزاډیسیمل کوډ باندې دلته مو ولي کړو چې مون په هیگزاډیسیمل کوډ باندې دا کلر ولا ویر کو نو هیگزاډیسیمل کوډ د په دا هیگزاډیسیمل کوډ مون په دریو طریقو باندې کړای شو په داسې په درې فګر کې هم کړای شو
په درې فکر کې چې کله مونږ نو په دغه کې دا پیله چې کوم مو زیرو لیکله د دغه زیرو کې مو سره پوسیبل په پیله پوزیشن کومه ویلی راتای شي د زیرو نه واخله تر 9 پورې او د 1 نه واخله تر 6 پورې د اف پورې دا ویلی په کې دا ځکه راتای شي دا په سې چې کوم سیکرند پوزیشن د هغه د پورم د زیرو نه تر 9 پورې او 1 نه اف پورې یو ویلی راتای شي اوس که مثال 10 دلته سو کلیک نو 10 په ځمانه بچی لیکي ای به لیکي دا مو سره یو طریقه شو دویمه طریقه چې دویمه طریقه اونده هگزاډیسیمل کې سیکنډ میټریکس زموږ سره دا شی مثال په تور باندې دوزه کې زه ولیکم زه د هیش نه بعد دا کوم نمبر چې دی دا په ډبل نوندام په هگزاډیسیمل کې دی خو لکه مثال په تور باندې ما ولیکلو اے اے یا ما چې ولیکلو اف اف ما ولیکلو اف اف ما سره که مثال دلته ما چې وکړلو دلته ما وکړو اف اف 0000 دا ما سره کوم کلر ریپرزنٹ کوي که په دوزه کې په کمنټ کې دا ولیکم دا ما سره ریډ کلر ریپرزنٹ کوي دا پیلا اف اف چې کوم دا مو سره مله دا دوره اون دی فول سخت دا شوی نو دا پیلا مو سره چې شری ریپرزنٹ کوي ریډ کلر ریپرزنٹ کوي دا به ریډ وي که په امانس کې وو نو دا به دوه سره چې شوی دا به سره گرین وي که دوره وو پیلا او دوه دا به دوه سره یلو وي که پیلا او لاست دا به دوه سره سیان کلر وي نو دا هم سره دا کلر د پاره په بارډر کې دا مختلف قسم دا سکیمز استعمالیږي خیدانه نو کدل تزمو قسم هم سره چې شی بارډر ویډت اوس چې دا کوم بارډر ویډ ته نه په دا بارډر ویډ کې به موږ سره شی دا مختلف قسم پراپرټیز دي په لاره مو شی کولو فور ایگزامپل ټاپ مکړلو انټر مکړلو نو دا ټاپ لزت شی ورکم دا لزت ورکم 3 پکسل به موږ سره شی بارډر ویډ او ویډ کې موږ سره ټاپ پسې دا موږ شی کولو رائټ مکړلو رائټ شی دا هم 3 پکسل کړلو اې دا نه بعد موږ شی کولو ویډ بارډر ویډت او دا به مو سره باټم شي بارډر باټم ویډت دا مو فور ایگزامپل 3 پکسل کړلو اې دا نه علاوه بارډر او دا به مو سره چې شي رائټ دلته بچی شي ویډ شي نو دا به مو سره 3 پکسل افیکټي ګورو چې دلته راغلو کنه اوس هم نشته دی بارډر په کور خو دی چې راغلی وي دلته بزه دا دا په بازی ټینګ کې په براوزر باندې ډیپینډ کی دلته مو چې دا کوډ لره نږدې کړو نو دلته ګوره چې و خلو دا ایج د پاره انټرنیټ د پاره 12 ویلیو د فایرفاکس د پاره 1 سفاری کروم د پاره 1 انټر او دا هم په کروم باندې رن کوو اوس هم شو نه شو کار دې شوی دا به زه دلته کمنټس کوم ویډت هایټ سم کمنټ دی کمنټ شته دلته به زه ولر هایټ هایټ به ولر زه ویر کوم 100% فور ایگزامپل شو کیږي په کله چې زه دلته بارډر بارډر باندې خو به دلته شو شي 3 پکسل دلته وکړلو سالید هم کوډ یې سر دې نه خسته دا کوم زیرو ریډ د پر تاسو نه او دلته به زه دا کم ریډ
دا کوډ وخو دا یاسا چې دا نو وخسته واره کې چوس پور واره کې زه بورډر سټایل کې ګورم چې بورډر سټایل دا سټایل کې Double Nu am să te iese că Yes. دا څه شي په واجب باندې نه راتله دا ټول پراپرټي کې پلی شوی وو لکه ما هلته درته وم وی چې دا څه شي نه د غدریو شیانو نه جوړیږي ګوره ما سره مدد دا لاین چې زه ډرا کم دا به څومره پکسل ګوره دته زه دا ترینه دا بارډر لاین چې کوم له ما ور کړه دا څه شولو دا به زه 15 پکسل نه ما 15 کړلو دا بارډر دا ما چې کړلو دا ما دلته ای دوزه نمه دایی سیکل رو دکه چه دوزه که زو سال ردی خواه بارڈر دل تموچ شویر کرده 1 پیکسل 1 مکرلو فور اگزمپل 10 پیکسل لان دی را کشوم دا با اول وکسو چه دا پیپلای شو کنا بارڈر تاپ ویدت 3 پیکسل نا دا بزا جوڑ کم 10 پیکسل صرف دا دیسپ دا یس سر دل تا مچه کرلو دامم کرلو 10 پیکسل دامم کرلو 10 پیکسل دامم کرلو 10 پیکسل گورا جنرلائز فرمولای مون سره چه و مون سره چه کم دا بارڈر دای بارڈر اصل که دریو شهینو نجوریگی دا بارڈر چه کم مطلب دا لائن چه کم سایز دای دا والا مون پا پیکسل که ورکو دویمه خبره دا د بارډر چې کومې موږ سره سټایل دی مطلب دا دلته مو چې ډبل می استعمال کړو کنه ګوره دا ډبل نه دلته پکې یو سټایل دی دا ځکه چې بته یا په ځکه چې دا پراپرټی نه روسي دا ګرو په سټایل کې دا ګرو اصل کې موږ سره دا 3D افیکټ ورکړي دا کې وګوره اصل کې دغه لبزه ګرو دلته بزه کالم کوم کوم کلر دی پکې انسیکت دلتا با دا کلر ولا زه بیا چینج کم یا بی لگا پاتا ولا گیگی دلتا دا کلر نه گور دا کلر ما چه کرلو دا مکرلو آر جی بی دکا چه مونگی پا دا طریقه ما نیم رکاله شو دلتا مکرلو 255 0 0 و دلتا مکرلو 0 شریه 5 دا ما چه دا بارل نما کلر ویر کرلو نو اوس ورته خیال کړای شي وخت ته پته سنه نه لګي د ګور داسې په 3D افیکټ کې که خیال وکړي هغه راغلو نو دای چې شي د موږ سره په دا انسیټ باندې ګو دا اوس انسیټ چې کومې ملاب داسې نه نه شانتي وي بلې موږ سره چې شي اوټ سایډ ملاب دا چې دا کوم لاین دی د دغه افیکټ نه نه سایډ ته وي بل لاین افیکټ موږ سره چې درومي بهر درومي دای موږ سره پیدا نه لوا کوم فور اگزامپل دا ګرووی افیکټ پکې اوسو ګورو دا ګرو والا جی آر او ګرو دا می موږ سره چې یو 3D افیکټ دی اخ په نسبت باندې دا لګ نورم ویزیبل دی دا ویل یو بزت شي کم دا بلګه کام کم دا مثال په تور باندې مو شي کړلو 3.2 مکړلو 3.2 نه بزا شي کم دا به 8 کم 8 مکړلو نو په 8 باندې دا اوس بالکل خیر ورته وسی دی مو سره شي شولو فدلتا دا چې کوم رائټ سایډ ولا دی په دا رائټ سایډ ولا باندې سلام نه خيږي فدل تا بارډر نه خا لیفټ ته رائټ مدوازه لی استعمال کړی دی لاس اف کام داسې خو په خو دا ما سره اصل کې زین چې دلته دا دغه باندې دا پراپرټي سره نه اپلای کیږي په دغه باندې دا پراپرټي ما سره شیش ولا اپلای شو ولا نو دا اصل کې مونږ دا بارډر چې کوم دا سنگل ټیک وو دا بارډر په نامه باندې دلته مونږ دوزه کې به ته وم لیکم
پدغه بارډر ټیک کې د نن نن دوزه کې لیکل پدغه بارډر ټیک کې اصل کې دا موږ سره شورټ هاند طریقہ اوس کپدغه کې مثال په تور منده چې دا کوم د دې نمو سره دا مطلب دا کوم باکس راغلو دغه باکس چې کوم مطلب دا بیک گراوند دی دا بیک گراوند لمون چې کلر ورکو دغه په نن درې طریقې مثال په تور باندې صرف بیک گراوند شو لیکي بیک گراوند مو لیکلو اوس پدغه بیک گراوند کې څه شي کړای شي تو ولا کلر هم ورکاله شي فور ایگزامپل مون شیک لو ریډ مکړه لو ریډ بٹ الریډی اره دا بچ شیک اندا بز بلو کم بلو مکړه لو یا بلو وایلیټ پی کم دا مکړه لو اوکی مکړه لو دل دا بچ شی وی بیک گراوند ته دا کلر میلاو شو لو یو اغه دا شو لا ا دن ای لو دا بچ شیک اندا کمنټس پی دوز نه کټ کم کمنټس کې بنن دارا ولم چې مطلب مو سره بکی دا شی شی دا کمنټس شي مطلب زه به کیچه دا کوم نور طریقې دلته بلګ سپیس ویر کما بم دلته به کاپی کوم بل هغه موږ سره شي نو دا پندغ بیک گراوند کې کدا بیک گراوند ما ولي کلو او دغه کې زه شي کړای شم زه ولي کوم هاش دلته ما ولي کلو ما ول چې اف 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 مطلب چې کلم دې مو سره راشي نو دا چې شي د پاره دای دا یلو د پاره دای نو دا مو سره چې شو لو ګره دا اوس یلو بیک گراوند شو لو کا فور ایگزامپل په دا لاست کې چې کومه ویډیو زه دام اف اف کم مانس کې زه چې کم مانس کې زه 00 کم او پاره کې اېدغه نه مو سره چې شي جوړ شو لو دا کلر جوړ شو لو اوس کوم مثال په تور باندې زه چې شي وکم د اولنۍ 0 کم نو دا به مو سره چې شي لاست دی کنه نو لاست مو سره ار جی بی بلو دی نو دا مو سره چې شو نو دا مو سره په بلو کلر کې راغلو اېدغه نه علاوه د مطلب یو بل په هیگزاډیسیمل کوډ کې چې کله موږ شي کو مطلب په شپږ ډیجټ کې یا په شپږ کوډز کې دا ویر کو دا په داسې طریقه باندې تاسو بیک گراوند لا کلر ورکاله شو اېدغه نه علاوه که موږ وکوسو کدا بیک گراوند لا زه کلر په بل طریقه باندې ویر کم دلته زه شي کم دا کوډ مو کاپی دوز نه د هیش نه مخ کې کټ کړلو دلته مې صرف درې پر اف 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 چولی کم نو دا وایټ کلر مو سره دی دا شي شولو یا مثال په تور باندې زه چې کوم 000000 مکړلو نو اوس په کوم لیکل چې پدی ځکه چې د لیکلو کلر مې مو سره چې بلیک دی نه به نه کوري کدی ته زه چې کوم زه د یو بل ټیګ استعمال کوم د کلر ولا کلر نورمالي د ټیکس د کلر د پور استعمالیږي او دلته زه چې کوم دغه د پورم اف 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 مطلب وایټ کلر ولا زویر کوم اوس چې کوم لیکل پدی د لیکل به مو د شي د مو سره په ویزی بل شي دا چې شې شو نو شورټ هاند طریقہ شو په هیگزاډیسیمل کوډ کې چې موږ په دا طریقہ مو نه کړای شو ا دوز نه ودا اکر لدا مو مل کمنټس ته اډ کړو بل هغه موږ سره چې کوم غوړو په دغه بیک گراوند سره موږ شي استعمالاله شو د دغه بیک گراوند سره موږ ار جی بی می استعمالاله شو دلته مو ولي کلو 255 0 255 نو دا د ریډ او د بلو د کمبینیشن نه یا مثال په تور باندې مودل ته چې ویلی کلو یا ویلیوم لګه کاما کړلا مطلب هغه اگزیکټ چې کومې موږ سره بلو کلر دی یا بلو کلر نه مطلب د بلو چې کومې موږ سره ډارک بلو دی او په شي باندې یا په زیرو باندې وي او چې کومې موږ سره هایست ویلیو دی په باندې بلایډ بلو وینو دا موږ په نامانس کې ویلیو وخت یې نه موږ سره چې شو لو دا په بل طریقه دا سین مطلب ته چې کړی شي او بیک گراوند جنریټ کاله شي مطلب بیک گراوند لا کلر ور کاله شي اېدغه نه علاوه که دلته زه چې کوم پوندخ کې دا کوډ به زه کاپی کوم برا بي پیسټ کوم بیا به پوندخ کې دا ما چې کوم برام ولیکل که فور ایگزامپل دلته زه ور سره اي بي ولیکم مطلب اي ولیکم او دا اي ویلیو چې کومه وي دا به چې شي 0.9 مکړلا یا مطلب 0.3 مکړلا په 0.3 او په 9 کې دلته دا فټ کې دا ما نور ما سیم کوډ دی اوس شی اوس ولو دا مطلب دا ټیم والے په کې راغلو نو ټیم والے د پر موږ شی دا الفا ویډیو او پی سی ټی ورته موږ یو کله موږ یو کلر کما او یا ته زونه یو د پر دا ویډیو استعمالیږي نو دا په بیک گراوند چې کوم مطلب ټیک دی په دغه بیک گراوند ټیک باندې دا مختلف قسم پراپرټی موږ استعمالاله شو ا دغه نه علاوه موږ شی کړی شو په بیک گراوند سره سره چې کوم موږ سره بیک گراوند کلر دی یو څه اخ کې موږ کلر من سره بیک گراوند په دغه بیک گراوند کې موږ د څلور وړه قسمه پراپرټی موږ خپل شو موږ د کلر نیم هم استعمالاله شو فور ایگزامپل دلته مو اکو ویلی کلو اکو موږ سره دی وکلر نه ما دلته راشم دلته چې و شو دا کلر په اپلای شو له په بیک گراوند باندې مطلب په نیم په بیس باندې موږ د کلر اپلای کاله شو ا دنه علاوه د بیک گراوند کدغه نه ز کټ کم په بره په کمنټس کې اډ کم دلته راشم مطلب دا نه علاوه موږ سره بیک گراوند کلر بیک گراوند کلر لکه سرنګ په مختلف چې څومره نمونه هم توله د ویلډ نیمز د کلر آیلس دی هم پکې ورکاله شي هیگزاډیسیمل کوډ هم پکې ورکاله شي فور ایگزامپل دلته 1 اف 0 زون نه زیو کوډ ورکام چې شته جوړیږي دا نه شی وشولو
کوډ برابر نه وکامو ځکه چې دا موږ سره شپږ ډیجیټ نه جوړیږي نو دا چې وشلو مله داسې په بازي ټینګ کې خصوصا چې څومره ویب سایټ ډیولپری اداسې ته سپیسیفیک کلر دی چې هغه لګ افیکټ خره درې په ویب سایټ کې یغ د هیگزاډیسیمل کوډ ورته معلوم وي نو هغه کوډ راو یا یې کوډ مې میرویس کړی یا مطلب شي کې د هیگزاډیسیمل چکم کوډ دی دا خلک د فوټوشاپ نام دا شیخ کوي کاپی کوي د هیگزاډیسیمل کوډ دلته یو مطلب یو کلر سلیکټ کې کلر پیکر باندې وا کلر کوډ دلته راوړي هیگزاډیسیمل کوډ دلته کې ویب سایټونه مختلف قسم سره یې نن تاسو د کوډ ښکاله شو د موږ سره چې شو په دغه قسمه افیکټ کې په دغه کې راولو خایدنګ نه علاوه دا دا کلر شولو کته وړي اوندا ار جی بی او ار جی بی ا لګه څنګه په بیک گراوند کې استعمالیږي دا سیمون سره په بیک گراوند کلر کې دا استعمال دي دا هم سره د بیک گراوند کلر شولو کوم چې دا ټیکست کلر دی چې مونږی سیمپل په کلر باندې لیکو په دغه کې مونږ دا ټول پراپرټی ته استعمالاله شي مطلب دا چې په دا 6 ډیجیټ هیگزاډیسیمل کوډ باندې هم تر واستای شي په 3 ډیجیټ هیگزاډیسیمل کوډ هم راوستای شي په ار جی بی هم راوستای شي په ار جی بی ا باندې هم راوستای شي خدیل ته یو بل غیر د بکې وخم کوم مثال په تور دغه په بیک گراوند کې ته شي راولې یو ایمیج راولې نو اوب مونږ سره یې راولو دلته مو شي وکړلو زه بیک گراوند مکړلو دلته مولی کلو یو ار ال یو ار ال کې اوس مثال په تور باندې دلته هم زه ګورم چې په دغه فولډر کې مو سره څه تصویر چې شتا کنه شته پکې خدیل ته مو سره یو تصویر مو شي ولي کلو دلته مولی کلو بیک گراوند ډاٹ جے جے پیک دا مو سره یو تصویر دی اوس چې وښولو په بیک گراوند کې دا تصویر را نو وسو اسپیلنګ دی spelling be dil ta wok suj da tasvir bg bg b ground ore ga mine a dil ta bore da bol bol ko road 1 dot gp ra na lo ko ki hai da size yot ta da bazat she wo kam da che kum color دغه پراپرټی مون سره بیک گراوند بلې یو پراپرټی مو د اسمان اړې دې شته چې مونږ یې سیټ کوو په بیک گراوند سایز دل ته مو سیمی کالم ختم کړی منه یې ځکه نه راسي ټیګ مو پورا کړی نو اصل کې زه بیرته ما بی جی گراوند ډاٹ جے پی جی دا شولو دا پکې راولو خو دا راټته اوسم کدغه لته به چې کې دا ټیک د اصل کې موته څه پته ولګي د دلته مچ د بیک گراوند ټیک لیکلو درته نه نو اټمن چې تیر چې کوم نه انا ختم شوی دلته موږ سره یو څه شی دی یو سایز دی دلته بدل شي کوم دا به زه فور اگزامپل دغه بس ویل یو ور کوم موږ سره د فریم سایز څومره وو فریم له موږ څومره سره د باکس له موږ ور کړای 50% او دغه به زه ور کوم 100% مطلب په دغه باکس کې فکس راوړی هنډرډ پکسل کې وړو کې شي ریپیټ په کې خپل ځوان ریپیټ شو د خپل ځوان ریپیټ کړلو دلته بز بیک گراوند په بیک گراوند کې بز ریپیټ او په ریپیټ کې بز دا نو ریپیټ پې کوم اوس شیش ولو په دغه سپیسیفیک پوزیشن کې راغی دا بز زیات کوم یا به دلته دغلا دا فریم لبزه خو بیا به دا بزه 500 پکسل به کم یا بس دا پراپرټی به په فیل هر نه پلی کوم مطلب دا چې کته وګورئ چې په بیک گراوند کې یو ایمیج را ولیم نو چې شی باندې را وستای شي په د یو ار ال ټیګ باندې دا پراپرټی را وستای شي دا هم موږ سره د بیک گراوند د کلر د مختلف قسم پراپرټی شوې ا دا نه علاوه ګور اوس موږ سره په دا چکم دا مطلب دا وړو کې موږ باک جوړ کړلو
نو دغه موږ سره دوا قسمه شینه یو موږ سره ټیکس ته او بل دا باکس ته نو د ټیکس او باکس باندې موږ یو دوه پراپرټی استعمال شو مطلب کته وړي هدا نه علاوه دلته بس د مارجن پراپرټی استعمال کم مارجن بس چې کم اټو به کم مارجن نو اټو کړلو د کوم ټیکس چې دی فور ایگزامپل دلته بس راشم د ټیکس په ځای لاین کم په سنټر کې دا مو چې وکړلو په سنټر مې لاین کړلو موسره ټیکست شې شو په سنټر باندې لاین شولو اوس دوا قسمه پراپرټی دی مطلب دوا قسمه شیډوز دی چې کې راو کو غوړي چې تی راو ولې په د خپل د کوم بیک گراوند دی بیک گراوند سره راو ولې یا مطلب دا بیک گراوند نه دا باکس له شیډو ور کې یا مثال په تور باندې د ټیکست له ور کې نو یو ټیکست په اور دلته مو شې ولې کلو ما ولې کلو ټیکست دو دا شیډو شولو او دغه کې موږ سره تقریبا څلور قسمه پنځه ویل یوز دي اول دا چې په ایکس ایکسیس باندې درولې که په وای ایکسیس باندې درولې په ټیکس کې چې دا کومې فټ ته مثال په تور باندې ګوره په ایکس ایکسیس کې به دا شیډو بیا په ایکس ایکسیس باندې په نیگیټیو کې او په پازیټیو کې وي په وای ایکسیس کې به مطلب یا په پازیټیو کې وي او په نیگیټیو کې وي ایکس ایکسیس کې زنه راولم دلته مو شی ویلې کلو زیرو او وای ایکس ایکس کې زه چې کوم 5 پکسل مطلب دا چې دا نه 15 پکسل برا دا ایکس ایکس وای ایکس ایکس شولو ا دغه نه علاوه کوم مطلب موږ سره د دغ بلر نشته د بلر نشته پر مو چې یو کړلو فیل هلی زنه بلر کام فو دا مکړلو 0 پکسل ا دغه نه علاوه موږ سره یو بل پراپرټی دا پکې هغه پراپرټی په دغه کې موږ غلې من استعمال کړم و دلتا باکس ٹیکس شیڈو ایکس ایکس ایز وائی ایکس ایز او مونگ سرا بیا پکی بلر او بیا کلر دی او دا باکس شیڈو پورا مونگ سرا دا همون سره درې ویډیو شولې یو یې کلر دی دا مو شوري کړه او کوم یو شوري کړه او دا نو څه د ريجستریشن ټیکس شیډو دا هم دا نه بیک گراوند باکس شیډو فارم ایچ ٹی ایم ایل دا هم نه ريجستریشن ولا نه ټیبل دا ټیکس په نامه باندې دا و خدل ته موږ سره دا درې ویلیو شولې فور ایگزامپل دلته کلر دی کلر مولا شی ور کلو کلر مولا ور کو یلو چې یلو مکړلو نو اوس دلته ګوره مو سره شی و شولو دا یو شیډو جوړ شولا دا ټیکس شیډو موږ جوړ کړل دا ویلیو مولا غز یو ته ور کړی دا به زکام کم دا به شی کم دا مې سوال به تور باندې 2 پکسل کړلو 2 پکسل شولو نو 2 پکسل مو سره اوس هغه مطلب شیډو په دغه کې راغله دغله بزت شی او کم دغله بد کلر کوم ما ور کړی دا کلر بول از چینج کم وایټ مو ول ور کړی کنه اف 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 مکونځه کې ور کړلو د ټیکس له مو کلر ور کړلو په اف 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 باندې دا دی دا ځکه مو ور کړی دا بزت شی کم دا بز کم د دغه په ځو باندې 000 000 موږ سره شی پوره دی بلیک ته پوره دی او دا اوس چې شولو بلیک شولو دغله بزت شی او کم دغله بزلک فونټ سایز یاد کم دلته به ولي کم فونټ سایز ولا مثال په تور باندې مو کړلو 20 پکسل 20 پکسل شولو اوس لګي یخ په نسبت باندې لګا ویزیبিলিটি ښه شولا
نو دا طریقې سره ته څه کړی شي ته مطلب دغه ټیکس له شیډو ورکولی شي ټیکس نه علاوه موږ سره څه شی و دا باکس هم شته دی که ته وغواړې چې مطلب باکس له شیډو ورکړي نو دپاره موږ سره څه شی د باکس شیډو په نامه باندې په دغه پوست کې څلور ویلیوز دي په دغه کې موږ سره څه شی پنځه ویلیو دي ایکس ایکسز باندې ته ورکې که په وای ایکسز یې ورکې فار اگزامپل زه دا په ایکس ایکسز باندې ورکړم تري پیکسل مې کړلو وای ایکسز مې څه شی کړلو نام زیرو پیکسل کړلو دا لکه ته مطلب دا چې کوم بلر نشته بلر نشته چې مله څومره د بارډر نه لري کیږي د حکومت دا شیډو به تاسو سره ډیم کیږي د لمو چې ورته فور اگزامپل دا مو له 4 پیکسل کړلو اې دغه نه علاوه مو سره د بل ویډیو دا نام 3 پیکسل کړلا او کلر مو له چې کړلو کلر مو مثال په تور باندې مو سره د بارډر کلر کوم قسم وو ریډ دی نو دا بزت شي کم دا بز بلیک کم یا بدا زت شي کم دا مو بلو کړلو اوس ګوره دغه نه څه وشو دا خیال دا ورته چې څومره تیریږي تاسو سره دا کلر اخیږي کمیږي ګوره دا چې کله موږ دغه له سایز یو کې به لګ نورم خپته لګي فور اگزامپل دغه له ما ورکړل 10 او دا چې کومه مو سره د ملاب د بلر نشته د بلر نس مکړل او فور اگزامپل دغه له ما ورکړل دغه له 10 ویلیو ورکړه دا وینې دا سایټ او دا اوس مونږ چې شي مونږ په وای ایکسس باندې مولا ورکړل ځکه دا په وای ایکسس په ټول سایډو باندې نه لګا ملاو شوې دا خو دا چې کوم په وای ایکسس باندې نو دغه وای ایکسس په اپوزیت سایډ د دغه وجه نه نخوري او دلته مونږ سره دا شی د خوري دا چې دا کوم مطلب د فونټ له مولا کوم غوړ کړی دی دا شیډو ور کړی نام ته په وای ایکسس باندې ورکړل شي فور اگزامپل دا ټیکس ولا چې کوم غدا دا مو چې کړلو دا مې 3 پیکسل کړلو دا مې 0 پیکسل کړلو دلته اوس په تاسو سره چې وی دا په چې شی باندې شو دا وای ایکس دا ایکس ایکسز نه په وای ایکسز باندې شو لا نو په وای ایکسز باندې ولا دا شیډو ورکال شي کلم چې په بازي ویب سایټ کې یو سپیسیفیک پورشن تو د ریکوایرډ شي چې ته مطلب اغلا یو داسې قسمه غول ورکې شیډو ورکې ټیکس له شیډو ورکې یا چې د کوم بارډر د بارډر له شیډو ورکې نو یو د پوره موږ سره د دوا فنکشن استعمالیږي دوا ټیک ټیک استعمالیږي یا دوا پراپرټی د سی سی اس ولا استعمالیږي چې یو ټیکس شیډو دی او بلې موږ سره شی باکس شیډو دی نو په دامه نه کړی شي چارج ختم شو یا غیر دا وخام خو په نیکست کلاس کې به کوشش کو چې زیر ته مطلب دا کلم چې تاسو وګورو چې داسې یو مطلب رجستریشن فارم کلم چې تاسو دا کورس مطلب تاسو په هغه کې نام تقریبا چې نشته چې ما اونلاین وکتل خو بهرحال کوشش وکم چې یو داسې فارم نه تک وګورې چې خپل ډیټا ډیټابیس لا ولاګي دا مثال رجستریشن فارم دی دا به څنګه مطلب مو کدل تک ډیټا وشه او کلیک په وکیم دلته په یو ار ال کې تک کور راشي که ته وګورې چې دا تاسو سره چې ته لوړ شي ډیټابیس لا لوړ شي نو ډیټابیس سره کنیکټیویټی څنګه کیږي او مطلب کوم کوم فیلډ دی پکې درې قسمه فنکشنز دي چې استعمالیږي نو به ان شاء الله په نیکست کلاس کې کومه کامل او شو پاکي وي وکړو